کار دی چې دا مونږ تقریبا 50 کال نه دا کاروبار کوو ما چې خپل معنی امر زما والد صاحب کو بیل والد صاحب نه بعد ما شروع کړی دی او دا مونږ زیات بار دم دیګو دا کاروبار او نورم دا غواړو چې راکدا بار ته دغه کیږي دا زی او دغه کیږي کنټینر کله کوم مونږ بار ته دیګو امریکای ته زی دا ار ملک ته زی مخزمان نوم دی چې دا دلته راغلی دي دا خو زمونږ په ډېر ډېر خوشحاله په دې وو چې د مونږ کاټ مونږ وینې مونږ وینو لکه اسې خو مونږ ته څه پته نه وه کنه جی نو دلته کې خامخا زمونږ دا مال خلک ویني او زمونږ څه خرڅ شي نو په دې مونږ ډېر خوشحاله دي پکو حکومت زمونږ سره دا تعاون وکړي چې په بهر ملکونو کې زمونږ د صنعت وزیر تعاون وکړي هم بهر ملکونو ته وباسي نو د بهر ملکونو لوی سکه پیدا کړو کاروبار دلته شو خرڅېدل اوس دومره نه خرڅېږي لکه مخکې چې خرڅېدل